د جهان ټیکنیکل یوټیوب چینل لخوا سلامونه ومنئ دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ به نن ډېره په ښکلي ویډیو کې حاضر شوم دوستانو. څنګه کولی شو خپل تصویر ډېر ښایسته جوړ کړو دوستانو. د دې لپاره دوستانو چې خپل تصویر په هر رقم موډ کې جوړ کړئ دوستانو، که ویښتو سټایل وي او همدارنګه د ګیرې، نو تاسو دغه ویډیو تر پایه وګورئ دوستانو. او ډېر جالب دا هم ده دوستانو چې د هلک تصویر د جینۍ په تصویر باندې هم بدلیدای شي دوستانو. دغه ویډیو تر پایه وګورئ دوستانو. او د دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کولو لپاره دغه اپلیکیشن لینک ما په ډسکریپشن کې اچولی دوستانو. تاسو کولی شئ ډېر په اسانه توګه دغه اپلیکیشن له هغه ځای څخه ډاونلوډ کړئ دوستانو. کله مو دوستانو دغه اپلیکیشن په خپل موبایلونو کې ډاونلوډ کړئ، نو بیا به دغه اپلیکیشن تاسو سمپلی خلاص کړئ. کله مو دوستانو دغه اپلیکیشن خلاص کړئ، نو تاسو به هغه تصویر راوړئ، کوم تصویر چې غواړئ ایډیټ کړئ دوستانو. زه غواړم دوستانو چې هغه تصویر مې د ګلرۍ څخه راوړم، کوم چې زه غواړم چې په مختلف سټایلونه ورکړم دوستانو. دغه تصویر دی دوستانو. نو کله مو دوستانو دغه اپلیکیشن ته تاسو انټر شوئ، داخل شوئ، نو دلته ډېر زیات آپشن راځي دوستانو. تاسو دا وینئ دوستانو، ډېر زیات آپشن دي. تاسو کولی شئ 1 by 1 دغه په خپل تصویر باندې اپلای کړئ. زه غواړم دوستانو دغه تصویر د دې ته د ګیره واچوم دوستانو. تاسو په دې باندې کلیک وکړئ. کله چې دوستانو په دې باندې کلیک وکړو، نو هغه تصویر به مکمل ډول دوستانو تاسو وګورئ چې هغه تغییرات کې راغله دوستانو، کوم چې ما غوښته دوستانو. او کله مو دوستانو غواړئ چې دغه تصویر له نارینه نه ښځینه ته واړوئ دوستانو د جیلۍ په شکل، نو تاسو به سمپلی دوستانو دلته په جینډر تاسو وینئ، په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. کله چې دوستانو په دې کلیک وکړو، همدارنګه بیا دوستانو تاسو راشئ فیمیل، همدارنګه په دې کلیک وکړئ. کله چې دوستانو په دې کلیک وکړو، نو دغه تصویر به ډایرکټلی د جیلۍ په شکل ته واوړي دوستانو. او همدارنګه دوستانو تاسو کولی شئ چې دې تصویر ته عینکې هم واچوئ دوستانو. دغه ګلاسز تاسو وینئ دوستانو، په دې به تاسو کلیک وکړئ. او همدارنګه دوستانو دغه تصویر تاسو وینئ، دا به تاسو کلیک کړئ. کله نو دوستانو دا کلیک نو تاسو ولید دوستانو چې ډېر په اسانه توګه ما دغه تصویر ته عینکې واچولي. نو تاسو هم کولی شئ دوستانو چې ډېر په اسانه توګه خپل تصویر کې تغییرات راولئ، او هر رقم تصویر چې وي دوستانو په اپلیکیشن کې تاسو جوړولی شئ دوستانو. د داسې ښایسته ویډیو لپاره جهان ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ در سره.